Imran Sherpao. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم استیج باندې موجود د دې درنې جلسې صدر ستاسو زمونږ ټولو ملي رهبر مرکزی چیئرمین جناب افتاب احمد خان شیرپاو سے پسٹیج میں موجود دا نیشنل پارٹی دا سینٹرل کمیٹی ممبر اور سینیٹر میر حاصل بزنجو سے پسٹیج میں موجود دا مزدور کسان پارٹی مشر افضل شاہ خاموش سے دا نیشنل پارٹی دا پختونخوا وحدت چیئرمین باچا سے مختار باچا سے ڈاکٹر سرفراز سے اسٹیج میں موجود دا قومی وطن پارٹی مرکزی صوبائی عہدیداران اور زمات مخامخ دا پارٹی اصلی سرمایہ زما د ضرورت ریز دے دا پارٹی کارکنان دا پارٹی عہدیداران تاسو ټولو ته نن سلام دے چې نن تاسو ثابت کړه چې شہید وطن حیات محمد خان شیرپاو نن نه پنځه څلوېښت کاله مخکې په بدن خو مونږ ناګیستلی شوی دی خو د هغه سیاست مونږ نه څوک نشي اګیستلی د هغه نظریه مونږ نه څوک نشي اګیستلی د هغه سوچ او فکر مونږ نه څوک نشي اګیستلی عزت مندو عزت مندو د ستر په دہائی کې کله چې شہید وطن حیات محمد خان شیرپاو د سیاست میدان تر وتلو نو ډیر ځوانو خلکو وداوې چې دی به څنګه په دې سیاست کې ځان نه ځای جوړی ځکه چې هغه وخت سره ډېرې غټې غټې پارټۍ موجود وې ډېر غټ غټ قیادتونه موجود وو خو شہید وطن حیات محمد خان شیرپاو دا هغه وخت روایتی سیاست خلاف ودرید د هغې خلاف یې آواز اوچت کو او دا هغه وخت هغه سیاست چې هغه د یو څو خلکو ته محدود و هغې په ځای عوامي سیاست بنیاد یې کېښدلو او داسې طریقې سره د خلکو په زړونو کې ځان نه ځای جوړ کړو چې نن هم خلک هم داسې یاد ساتي لکه چې پرون مونږ کې موجود و دا غوی سیاست دا غا وقت سرا دا غا روایتی سیاست دانانو تا خطر محسوس شوا اغوی دا سازشنو تحت شہید وطن حیات محمد خان شیرپاو مونږ نه واګیستلو کله چې شہید وطن حیات محمد خان شیرپاو جنازه مونږ خورو ته سپارله ناوی دا پروپاګنډي کولو چې دا سیاست ختم شو خو دا هغه وخت د شهید وطن حیات محمد خان شیرپاو سپایانو او ملي رهبر جناب افتاب احمد خان شیرپاو هغه ټول خلق غلط ثابت کړل او دا یې ورته وخیل چې د شهید سیاست چې دی هغه به ژوندی وي تر عمره به ژوندی وي تر عمره به ژوندی وي بیا رونو عزت مند ملی رهبر دا ثابت کړ چې دوه ځله هغه د دې صوبې وزیر اعلی پاتې شو د هغې نه پس ته مونږ باندې بیا سخت وخت راغی ملی رهبر جلا وطنو هغه وخت کې
مخالفینو دا پروپاګنډې کولې چې دا سیاست ختم شو. خو بیا هغه وخت کې د قومي وطن پارټۍ کارکنان د شهید وطن حیات محمد خان شیرپاو سپایان را پاسېدل او هغوی دا ثابته کړه چې د شیرپاو خاندان نه بغیر د پښتونخوا سیاست نشي کېدلی. تاسو را پاسېدی او تاسو ثابته کړه چې د حیات محمد خان شیرپاو مینا د ملي رهبر مینا موږ نه څوک نشي اخیستلی. قومي وطن پارټي، قومي وطن پارټي ملی رهبر جناب آفتاب احمد خان شیرپاو. دا غین پستا وقت گوا دے، وقت گوا دے، تاسو ټول گواہ چې ملی رهبر واپس راغے او وفاقی وزیرم جوړ شو. په صوبې کې د قومي وطن پارټۍ ډېر لس ایم پی ایز رالل. په دویم نمبر باندې غټه صوبه چې ده هغه پارټي چې ده هغه زمونږ وه. عزتمندو، دا تیر شوي الیکشن چې وشو نو بیا مخالفینو دا خبره وکړه چې د دوی سیاست ختم شو. زه ورته دا ویل غواړم چې دلته راشه، دلته شیرپاو کې د شهید وطن حیات محمد خان شیرپاو په دې مزار سره لنډ دې میدان کې تاسو وګورئ چې د خلکو سیاست ختم شوی دی او که نه یو نوی رنګ پکې راغلی دی. او انشاءالله دا به ثابته وبا. تاسو نه تپوس کوم بیا به راځو که نه، بیا به راځو که نه، ثابته وبا چې دغه سملو نه خو مونږ بهر ساتلی شي خو د سیاست نه د خلکو د زړونو نه مونږ څوک نشي ساتلی. دا به ثابته وو که نه؟ ثابته وبا. زه تاسو ته یو څو نارې راکوم، د هغې جواب راکړئ او بیا به نور مشران خبرې کوي. سبا چې دی، سبا چې دی، داسې اواز راکړئ چې د اسلام آباد دا خلک یې واوري، هغه سلیکټران یې واوري چې هغوی ته پته ولګي چې دلته کې عوام موجود دی. د عوامو د زړه نه شیرپاو خان ملي رهبر مینه څوک نه شي اخیستلی، د شهید وطن مینه څوک نه شي اخیستلی. سبا چې دی، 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 سبا چې دی. کارکنان قومی وطن پارٹی، اولے اولے کانی اولے سوم وشتا اولے اولے